ملاکن ٹی وی ملګری انتهایی شکر گزار یم چې دوی د مونږ د جنت نذیر علاقې ویزیت وکړو او زمونږ د دې اسکول چې په 2015 کې د دې ټوټل کمرې نه هدي شپږ کمرې مکمل تور د یو پورشن چې کم دی دا په 2015 کې بالکل ډیمیج شوی دی چې قابل استعمال نه دی او د دې ما اسکول کې د ماشومانو تعداد چې کم دی دا شپږ سوه څه دفاسه دی دفاره چې کم دی زمونږ سره دغه شپږ کمرې چې زمونږ لپاره تعمیر شي او د دې انتهایی ضرورت دی ځکه چې په ګرمۍ کې خو مونږ دغه سفرونه چې کم دی د دې دوی په پکچرس کې اغېستې دي تاسو به یې وایئ نه ماشومان په دغه سفرونو لاندې ناست وي او په ژمي کې چې کم دی نو بیا مونږ ته انتهایي تکلیف دا وي چې نه زمونږ سره درې کمرې قابل استعمال دي او دا شپږ کمرې زمونږ مکمل ډیمیج دي د دې نه علاوه مونږ ته د ماشومانو د کیل لپاره ګراوند ضرورت دی او دریم مسله چې کوم دا مونږ ته د آی ټي لیب ده او د دې دغه چې کوم دی مونږ نائب ناظم صاحب هم راغوښتلی وو او دلته هم یو میټینګ کړی وو د نائب ناظم سره زمونږ د علاقې چیرمین صاحب هم وو مونږ د خپلې کمیټې چې کوم پی ټی سي کمیټي دا ټوله کمیټي او دا ټول کسان مونږ راغوښتي وو او مونږ هغې ته خبره وکړه ناظم صاحب ته چې زمونږ دا خبرې چې کوم دی تاسو مخکې زمونږ ډی سي صاحب ته ډی سي او صاحب ته او اعلی حکم کم سی ایم صاحب چې کوم دی په صوبې په لیول باندې هغوی ته زمونږ دا خبره تاسو ورسوئ او چې هغوی په دې سی ایم صاحب په دې باندې اکشن واخلي او زمونږ دا ماشومان چې کوم دي دا تعلیم یافته شي او شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ملاکن ټی وی د سیا ورغړ د طرفه ډیر دغه ادا کوم شکر ادا کوم چې دو په دې لږ وخت کې راغله او زموږ دا ځګه یاد کړو موږ له ټیم خپل لا کو ځکه چې ځکه موږ ته په دې کې د اسکول ته د روډ مسله ده او بل لا چې موږ ته اوبو مسله ده که زموږ زنانه دي هغه د هغې کولونو نه په سر به اوبه نیمبه راوړي بل لږ چې کوم دی اوبه چې کورونو ته وړي په 1000 روپۍ باندې ګاډ ټریپونه هغه چیرې هغه پرې اوبه وړي او بل لا چې کله چې د اوټ ټیم راشي که هغه امپیر دی که هغه چیرمین دی که هغه هر یو دغه دی هغه چې کله د اوټ ټیم شي په هغه کې خپل ځان نه ښکاري کې مونږ ته چې کله د اوټونو ټیم لاړ شي هغه بیا زموږ د نظر نه ووځي هغه بیا نه ښکاري ځکه په کار ده چې زموږ دومره د اوټ ډله ورکړو که هغه چیرمین دی که هغه هر یو دی خو هغه مونږ ته روسه پورې نه د روډ انتظام وکړو نه د اوبو انتظام وکړو زموږ د علاقه چې کومه ده هغه شان روانه ده نو مونږ ته په کار ده چې له اول لرې اسکول ته روډ انتظام وشي دویم دا چې د اوبو انتظام وشي ځکه چې دې خلکو ته ډېر انتهایي تکلیف دی دې خلکو ته اوبو د لاسه انتهایي تکلیف دی چې دا زنانه پرې سر باندې اوبه چلی او کم سکول ته چې کم د روډ مسله ده مونږ دا غواړو چې زموږ د روډ سکول ته کم روډ دی دا ورته په اسانه راشي ځکه پرې کې دا غرونه واړه راځي بچي او پرې سکول کې تعلیم زده کوي چې دنیا ته تعلیم دغه علاقه کې د صحت په باره کې چې زموږ دلته کومه ډسپنسری ده په هغې کې بسم الله الرحمن الرحیم کلیم الله ناظم ملک کونسل خانپور زه ټولو ناول د ملاکن ټی وی شکریا ادا کوم چې هغوی دلته راغله او موږ له وخت راکو او ځان یې د علاقې د مسلو د خبرولو لپاره هغوی یو کوشش کړی دی نو زمونږ په علاقه کې د ټولو ناورنۍ مسله دلته نن سبا د باران د نه کېدو په وجه سوکړه ده او اوبو تکلیف دی ډېر زیات خلکو ته نو کوم چې د سکو د اوبو دی ډېر زیات مشکلات دي بل دلته چې کومه ډسپنسری ده په هغې کې د زنانو دغه ډاکټران نشته هغې د وجې نه هم د علاقې خلکو ته ډېر تکلیف دی د ګل آباد نه پورته چې کوم روډ د علاقې ته راغلی دی نو هغه هم ډېر زیات خراب دی هغې په وجه د دې علاقې خلکو ته ډېر زیات تکلیف دی باقي زموږ د ویلیج کونسل چې کوم خپل سیستم دی په هغې کې الحمدلله مونږ خلکو ته د نکاح نامې ډیت سرټیفیکیټ برت سرټیفیکیټ ټول سہولتونه ښه په وخت باندې ورکوو کمپاؤنډ چې مونږ ته راځي هغه مطالقه په کم ټایم سره چې هغه خرڅ شوی دی باقي نن سبا مونږ ته څه پنډ منډ نه دی جاري شوی دی دې وجنه مونږ حکومت ته درخواست کوو چې خپل پنډ جاری کړي او زموږ دا کوم کارونه مطالبې چې دا ټولې په وخت سره
ورکی. The government high school is your work is required. Carpets and foam center digai market basement ke tausta mung ukhodal carpets fumuna sofe qalinuna aw der khasta khasta ranguna zaji qazi asfandiar ma z dalta sqa kutu sidun ke da college kabine او زدلته مودې کاروبار په سلسله کې دلته خپل کوشش کو خو یو برانچ زمنګ په دیر سمرباغ جندول سمرباغ کې الته هم شتره زمنګ یو کشرور بکی قاضی محمد یار دا غسره هم چې دا ویرایټی سمره دلته پرته دومره دا غسره می او ان شاء الله په مستقبل کې زمنګ وسره یو برانچ په شیرګړ کې هم شروع کیدون کې دی پاغي باندې کار روان دی نو ان شاء الله چې مون خدا غواړو چې د دې خلکو ته یو خو قیمت او یو معیاری سامان هغوی ته ترلاسه شي نو د یو چت لاندې به تاسو ته په تاج کارپیټس اینڈ فوم سینټر ڈیگئی مارکیټ بیسمنٹ کې هر څه ملاویږي منګ سره جی پلاسټک شیټ دی فلور شیټ چې هغه در سره پاغي کې قسمونه در سره کوالټیا نه دی پاکستانی دی تایلند والے در سره په وال پیپر در سره په دیوال باندې خسته لکه لګول د پاره وال پیپر شو بیا سره کمبلی دی را سره او سره فومونه دی را سره پردی دی را سره صوفی دی فرنیچر دی را سره مکمل سټونه دی را سره مونږ په سیمپل باندې دلته پراتی دی را سره او خو مقدار باندې را سره او خو مارکیټ نډیر خو شوزونه را سره په ارزان ریټونه باندې